السلام علیکم ملګرو یو ورځ یو صحابي چې نوم یې ابو مالک رضی الله تعالی عنہ راتلو له طائف د خار نه په لاره په غل پیښ شو یو ډیر سبق اموز ویډیو د ویډیو مکمل غوري او ملګرو سره ضرور شریک کړئ څه ټیم په چې د غل پیښ شو نو د صحابي ولوي چې څومره دولت هم ما سره ټول هر سمانه والا او ما پرې د چزم غل ولوي نه زبتان هر څه هم خلم او قتلوم بده هم زګه کچري ته ما ژوندې پرې خې ته بزي حضرت عمر رضی الله عنہ ته شکایت کې چونکه حضرت عمر رضی الله عنہ دا غا ټایم بچاو نو د غلوي کچري د زما شکایت حضرت عمر رضی الله عنہ ته کو نو حضرت عمر رضی الله هو مار از مګر تن روباسی او مال به سزا راکې نو په دې وجه باندې غولې نه زبتان مال دولت هم هر ساخلم او قتلوم بده هم نو هغه صحابي رضی الله عنه ولوي ابو مالک رضی الله عنه سید چې تما قتلې خو مال لک ټایم راکې چې اخر نه مونږ الله پکلو کم کنه یو دوه رکعت نه فل کوم ډیر ټایم نه یو پنځه منټ راکې چې یو دوه رکعت نه فل کوم هغه ولوي چې دوه رکعت نه سلور رکعت او کا په مونږ وې سه ته وتا وتا مونږ خو نشي بچ کولې څه ټایم چې صحابي دوه رکعت نه فل مونږ کو هغه الله پکنه خپل مدد غوښت الله پکنه مدد غوښت او الله پاک نه دا دعا وکړه چې الله دې غل نه تما بچ کې او په یو په عزت دې نه ما رخصت کې او یا ارحم الراحمین وي صحیح شو څه ټیم چې مونږ ختم شو او دې غل خپل تلوار روچت کو خپل توري روچت کا در قتلول د پاره نو دا ټیم د دخلې نه وته د صحابي چې یا ارحم الراحمین چې څنګه یې ارحم الراحمین دوی نو دې کې یو غیبانه आवाज راغو چې دې مقتلو غل आवाज راغو چې دې مقتلو اغل اغه आवाज اگنور کو خو دې خو یو کته سکنو اغه وی سکنیش ته دا کې دې شي زما وهم اغه دوباره تر راوښته ود طرف لور روان شو چې دې طرف لور روان شو سي صحابي او زل بيو وي يا ارحم الراحمين دوباره غي بيان आवाज راغو چې دې مقتلو دا صحابي مقتلو دې غل بیا اخو دې خو کتل سکنو د بیا تر رشتري دا روان شو دې څنګه تر رشتري اغه صحابي پدرم زل وی چې يا ارحم الراحمين چې څنګه يا ارحم الراحمين وي دې کې پګوڑا باندې یو کسراغو په اسپ باندې یو کسراغو او تر ور سره او ډارې کې د غل سینه کې ورو منډلا او اغل داسې راپری وته او برغه په غلاش باندې اور بل شو اوس وځي دو ایره ایره شو نو دا په اسبه باندې چې کم کس راغله او دنه ابو مالک رضی الله عنه هغه صحابي ته پوسو کو چې ځوانه ته سو کې وخت دا سه خودل ته زماده مدد د پاره هیڅ سو کوم نو او اچانک ته ډایرک د کم زین راغه هغه په اسبه باندې چې کم کس راغله او هغه ولو فرمایل چې زه فرشتای ما او سر ټیم چې تا د الله پاک نه مدد وغوښتو ته وی یا ارحم الراحمین دستا आवाज ته و مسمانه پوی راغو او الله پاک مونږ له دا حکم وکړو چې تاسو کې فرشتو له دا حکم وکړو چې کومه فرشته داسې دې زما د بنده مدد لور شي ما ول ډایرک چې زه وردم سر ټیم چې تا په امید او یا ارحم الراحمین هغه ټایم زه په اوم اسماو ما په اوم اسمانو ما اوم اسمان نما आवाज کو چې دې ما کړلو سر ټیم چې تا په دویم ځل وی یا ارحم الراحمین زړو بني اسمان تر رسیدلې ما او ما دوباره دې غلط आवाज ورکو دې غلا چې دې ما کړلو او سر ټیم چې تا په دریم ځل وی یا ارحم الراحمین زما کې لرا کو شو ما او په د باندې ما حمله کا دې ما قتل کو ګوره هغه ټایم صحابه کرام چې سمره هم د غي د اعمال په وجه باندې بد غي ذکر دا غي دعاګان دا غي هر څه په سکندونو کې اسمان ته رسیدل دا غي هر څه په سکندونو کې الله پاک قبول دا څه په وجه باندې دا اعمال په وجه باندې نن سبا تاسو ګورئ سمره 22 کروڑ عوام د پاکستان دی په دنیا کې سمره ډیر مسلمانان نه صرف پاکستان نه په دنیا کې سمره ډیر مسلمانان دی هر ټایم دا الله پاک نه دعا غواړي دا چا دعا هم نه قبليږي په سوجه باندې نه قبليږي چې زموږ اعمالو کې فرق دی صحابه کرام هم چې څنګه دعا وکړه هغه ټایم به الله پاک قبول وکړي کله باران دعا به و د څه دعا به هم الله پاک په دا غي په حق کې قبول او زموږ دعاګانې ځکه نه قبليږي چې زموږ اعمالو کې فرق دی زموږ اعمال ټیک نه دي چې کله زموږ اعمال ټیک شي نو الله پاک په زموږ دعاګانې هم قبلي نو دې کې پیغام دا دی ویډیو کې چې خپل اعمال ټیک کول پکار دي کچره ته د الله پاک وی چې زما ته وی چې زما دعاګانې دي الله پاک قبول کړي نو دعاګانو مخکې به خپل اعمال ټیک کړي چې ستا اعمال ټیک وي ستا هر دعا به قبليږي الله پاک ورستا هر څه مني نو دا یو شاړغونته پیغام دی ویډیو کې امید لرم ویډیو برستا څه خوښ شي د نور ویډیوز کتو لپاره جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ویډیو کتر ډیره زیاته مننه والسلام.